solid characteristic دي د دې نو یو خدا خبره ده چې دا extremely smallest infectious agent دی یو خدا خبره ده چې دا ډیر بانتهایی وړوکې infectious agent ته یو داسې agent ته چې بیماریاں نکاس کوي او ډیر زیات سمال دی دویم خبره دا ده چې دا دومره په سایز کې سمال دی چې د صرف او صرف only visible on electron microscope چونکه بجلی اکثر زی د معذرت خواهیم شارټلی دا لیکل به تاسو ته ډېر نه ښکاري لږ مشکل وي بهرحال I will try to زه کوشش کوم چې تاسو ته څه ناڅه دا واضحه کړمه only visible on electron microscope یعنی وایرس چې کوم دی دا صرف او صرف ماو تاته چې ښکاري نو دا په عام مایکروسکوپ موږ ته نه ښکاري د دې لپاره یو سپیشل مایکروسکوپ دی چې هغې ته موږ الکترون مایکروسکوپ او دا دومره وړوکی دی چې د دې سایز که چېرته موږ وګورو او د دې سایز چې کوم حجم معلوم شوی دی څه حده پورې نو هغه سایز چې د دې کوم دی نو دا په نینومیټر کې دی او د 250 نینومیټر نه واخله تر 20 نینومیټر چې کوم سمالست یونټ دی نو دا په سایز کې دومره چې کوم دی یو وړوکی او بانتهایی سمال مایکرو ارګانیزم دی موږ به یو بله امپارټنټ خبره دام کوو د ده په کریکټرسټک کې دا هم شامل ده چې د 10 نه واخله تر 1000 یعنی د 10 نه واخله تر 1000 ګنا د دو سائز چې کوم دی 10 سے لے کر 1000 times smaller than bacteria د بکټیریا نه د چې کوم دی د 10 نه واخله تر د بکټیریا نه د 10 نه واخله تر د 1000 times زیات چې کوم دی دا د بکټیریا نه یعنی سمال دی انتهایی وړوکی دی او د دې نه علاوه دا وایرس چې کوم دی دا هغه وایرس دی چې د all micro organism نه چې کوم all micro organism څومره چې micro organism دي هغه د پارسل یا د فلټر نه پاس کیږي کراس کوي خو وایرس هغه نشي کراس کولی مایکرو ارګانیزم چې څومره دي یو هم د فلټر پارسلن فلټر نه نشي پاس کېدی خو صرف او صرف وایرس چې کوم دی هغه پاس کیږي د دې فلټر نه یعنی پاس فرام فلټر د فلټر نه چې کوم دی دا پاس کیږي دا کومه سمال دی او شپږم نمبر د دې په باره کې دا هم دا کریکټرسټک دی چې there is no specific shape the virus د اوسه پورې څه خلکو څه ساینټسټ د دې کلاسیفیکیشن کړی دی د شیپ په لحاظ سره خو څه خاص شکل چې کوم دی دا د نشته او د هغې وجه دا ده چې دی کنټینیوسلی چینج یر شیپ دا مسلسل خپل شیپ چې کوم دی شکل چې کوم دی دا مسلسل دا چې کوم دی دا شکل بدلوي 7 نمبر کریکټرسټک د وایرس دا دی چې دا په سیل کې د انسان د حیوان یا د یو بل مایکرو ارګانیزم په سیل کې دننه چې کوم دی دا څه کوي ریپلیکیشن کوي یعنی وایرس چې کوم دی څه کوي وایرس ریپروډیوس ځان چې کوم دی دننه چې کوم نسل بڑھاوي only an animal plant and microorganism
سیل د یو مایکرو ارګانیزم یا د پلانټ یا د انیمل په سیل کې دننه چې کوم دی د خپل ځان ریپلیکیشن کوي. ریپلیکیشن مینز ریپلیکا of virus means یعنی د خپل ځان پشان سکی کاپیانې جوړي. ریپلیکیشن مینز یعنی وایرس د خپل ځان پشان نقل جوړي. او 8 نمبر کریکټریسټک د وایرس دا ده چې دا اوبلیګیټ پیراسایت دی. اوبلیګیټ انټراسیلولر پیراسایت دی مینز مطلب دا دی چې دا صرف او صرف چې کوم دی په سیل کې دننه چې کوم دی دا داسې پیراسایت دی چې دا په سیل کې دننه چې کوم دی ریپروډکشن کوي، په سیل کې دننه چې کوم دی دا پاتې کیږي. د دې نه علاوه مونږه د وایرس په باره کې که تاسو ته دا ښکاري نو زه په دې کې یو دوه درې کریکټریسټک دام لیکم، بلکې زه به دا ووایم چې په دې کې به ولیکو چې بل یو کریکټریسټک د ده دا دی چې وایرس چې کوم دی وایرس چې څومره دی یعنی وایروسز به زه دا ووایم چې وایروسز آر resistant to antibiotic. سموستا چې څومره مونږه انټي بایوټیک جوړ کړی دي او جوړ دي چې هغه امپیسلین دي یا څومره نور انټي بایوټیک دي د دا وایرس څه شي دا ریزिस्टेंट کوي. مونږ چې کوم دی وایرس په سبانه کنټرول کوو او کریکټریسټک کې دا دی چې we can only control the virus with a vaccine. مونږ چې کوم دی صرف او صرف د ویکسین په ذریعہ باندې وایرس چې کوم دی کنټرول کولای شو، دا غي نه مونږ ځان پریونټ کولای شو او دغه نه علاوه مونږ ځان بچ کولای شو. دا د وایرس دا یو اهم خبره دا هم دا. د دې نه علاوه مونږه د وایرس په باره کې دا هم چې کوم دی یو اهم اخیری خبره زه دا هم کولای شم کوم تاسو ته چې وایرس چې کوم دی د دې وایرس نه چې کوم دی وایروسز چې کوم دی دا څه کوي؟ وایروسز کازز ډیزیزز. په انسانانو کې دا یو ډیر زیات ډیزیز چې کوم دی کاز کوي. او د دې نه علاوه اخیری یو خبره بل یو کریکټر بیانوم خبره ختموم چې د اوسه پوری د نن تاریخ پوری there is no specific artificial culture media for the growth of virus. The virus, the growth, the para, there is no artificial specific culture media. The growth of virus, the virus, the growth, the para, the وسپوري سخاص مصنوعي کلچر میډیا نه د جوړه شوی او نه ایډنټیفای شوی دا څنګه چې د بیکټیریا یا د نور مایکرو ارګانیزم مبارکي. نو دا د وایرالوجي دویم یو ټاپک دی چې موږ ته سوایو کریکټریسټک اف وایرس، یعنی د وایرس چې کوم دی دا د خصوصیات دي، دا لس چې کوم دی اهم کوالټیز دي، دا د کریکټریسټک دي، دا خصوصیات دي. او د دې نه علاوه زه به تاسو ته اخیری یو پوینټ په کریکټریسټک کې 12 نمبر اخیری پوینټ ته ختموم خو دی باندې ویډیو نه وګد کومه. موږ اخیری دام وایو چې وایرس چې کوم نه دا یاد ساتي چې وایرس cannot living an environment. زما ستا په ماحول کې د بیکټیریا پشان دا په ماحول کې پاتې کېدې نشي په انوایرمنټ کې، ځکه چې د دې وایرس دا یو خصوصیات دی چې دا there is no metabolic machinery په دې کې په خپل داسې سم ماشینری چې کوم دا هغه نشته
چې منګه چې کوم دی دا غي سوکو چې هغه میټابولیک ماشينري معنا سره یعنی سرایبوسوم یا داسې سپکې نشتا چې هغه خپل د ځان د پاره پروتین تیار کی یا خوراک تیار کی. نو د دې وجنا د زموستا په ماحول کې د انسان نه یا د حیوان نه یا د پلانټ نه بغیر چې کوم دی دا ژوند نشي تیرولې په ماحول کې او دا ډیر کم ټیم کې چې کوم دی دا وایرس چې کوم دی ختميږي په ماحول کې. نو دا څه خصوصیات د وایرس نور هم ډیر کوالټیز دي کریکټریسټک دي خدا میجر کریکټریسټک چې ما تاسو ته پیش کړه. ان شاء الله نیکسټ بچ کوم دی موږ دوه ویډیوګانې په دې باندې کوو چې یو به موږ دا وایو چې د وایرس چې کوم دی د دې کلاسیفیکیشن سو قسمه وایرس دي او بیا موږ وایو چې د اغینه کم کم ډیزیز کیږي او د دې نم بیا بعد چې کوم دی یو بل اخیری ویډیو دا چې اغه ته موږ وایو structure of virus د وایرس structure څنګه دی دا څنګه جوړ دی دا به ان شاء الله په next video کې کوو. thank you so much for watching my video.